د بن کانفرنس څخه د ترکیه تر کانفرنس پورې افغان میرمن خپل شلکلن سیاسي مزل لاستراوړونو ډک بولی. دوی وایي د جمهوریت نظام په سیاسي جوړښت کې د ښځو مشارکت تعریف شوی او د مګړی افغان ښځې د نظام په بیلابیلو برخو کې فعال ونډه لري. خو وروستیو کې د افغانستان سیاسي برخلیک په اړه په ترکیه کې د جوړیدونکې غونډې اجنډا د افغان ښځو اندېښنې زیاتې کړې دي. ما توقع را از یک گروهی که با او سالها جنگیدیم و در حال جنگ استیم نداریم، ولی توقع را از طرف نظام جمهوری و مردم سالار خود داریم که امروز صدای ما بلند است. امروز مطبوعات عزیز ما به یک جایگاه رسیده که صدای ما را لایف هم امو لحظه به سمع همگی میرسانه. و این حق حقوق هیچ کس در هیچ وقت در هیچ زمان از ما گرفتن نمیتونه، چون خانما خانمای قبل نیستن. خانمای امروزی ای جسارت دارن که از حق حقوق خود دفاع بکنن و در میدان مبارزه به قیمت خون خود، به قیمت جان خود مبارزه بکنه، ولی حق خود بکنه. افغان میرمنې وایي چې د سولې په اړه د حکومت په طرحه کې هم د ښځو ونډه نه ده تعریف شوې او دوی اندېښمنې دي چې خپل تیرې لاسته راوړنې له لاسه ورنه کړي. دوی وایي سوله جدي اړتیا ده، خو په دې معنا نه ده چې ټوله قرباني باید ښځې ورکړي. طالبا از او فکری که دارن که تنها از حقوق شرعی خانما میبینن از او القبر آین و بتانن که دیگه موضوعات حقوق مدنی زنان را هم مورد بحث قرار بتن، به خاطر که به یک حقوق شرعی زنان مسئله فیصله نمیشه. افغان میرمنې له نړیوالې ټولنې، افغان حکومت او طالبانو څخه غواړي چې د سولې په اړه په ترکیه کې د جوړیدونکې ناستې په اجنډا کې د ښځو سیاسي مشارکت په واضح ډول تعریف او تضمین کړي. توقع مایی است که زنها هم و ماها هم من حیث انسان در این جامعه زندگی میکنیم و نیمی از نفوس از کشور تشکیل میتیم، نباید نادیده گرفته شویم و دستاوردهای را هم که در 20 سال آخر ما داریم اونا باید حفظ شوند. مثلا ما حق کار کردن داشته باشیم و سایر حقوق و امتیازاتی را که ما در 20 سال آخر تانستیم به کمک خود ما و کمک جامعه جهانی و قربانی هایی که دادیم به دست آوریم، این خواست مایی است که باید اونا حفظ شوند. افغان ښځې باور سرګندوي چې ټول اړخونه د ولسواکۍ نظام په غېږه کې ځایېدلی شي او ولسواکي یوازینی نظام دی چې د ښځو په ګډون د ټولو اړخونو سیاسي مشارکت تعریف او تضمینولی شي.